السلام علیکم. د دوست رادیو درنو اوریدونکو او د زرو پل خپرونې درنو مینوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. درنو اوریدونکو، تاسو د ګلمینې کلی دا څینه ناول 5مه برخه اوریدلې وه. 5مه برخه کې تر دغه ځای رسیدلی و چې شپونکي له سخت ځورېدو وروسته نور په کار کېږي او ورته په غوسه وایي چې زه تاسو ته لیونی ښکارم که څنګه. زما د زړه درد باندې تاسې نشئ پوهېدی. زما اوښکې تاسو ته مکارې ښکاري. زما بېوسۍ پورې خندا مه کوئ. قومندان چې د هغه له درده ډکې خبرې اوري نو ترې پوښتنه کوي چې ستا د پلار نوم څه دی. شپونکی هم ورته په ژړغوني اواز وایي چې زما د پلار نوم خان جانداد دی. قومندان چې د خان صاحب نوم اوري نو حق حیرانېږي او شپونکي ته وایي چې رښتیا ته د جانداد زوی. درنو اورېدونکو، دا چې له دې وروسته څه پیښیږي نو د ناول په 6مه برخه کې به واورو. پیل کوو د ناول په 6مه برخه. شپونکي په ژړغوني غږ وویل: زما پلار اتل و، هغه د خلکو خدمتګار و، هغه به هر وخت له نورو سره مرسته کوله او تل به د مظلومو خلکو په حق کې له زورور سره جنګ کوه. زه د خان جانداد زوی جانګل یم. قومندان چې د خان صاحب نوم واورېد نو هغې له څوکۍ څخه راپورته کړ او ورته یې وویل: رښتیا ته د جانداد زوی؟ شپونکی ډېر حیران شو. ورته زړه نازړه وویل: هو، زه د جانداد زوی یم. ولې؟ قومندان هیڅ ونه ویل او په دواړو لاسونو خپل تندی کلک کړ او خپلې ببرې ورځې راټولې کړې او په بیړه له خونې ووت. پولیس هم په بیړه له قومندان صاحب پسې راووتل. هغه له جیب څخه دسمال راواخیست، خپلې وښکې پرې پاکې کړې. پولیسو ته وویل: اخ، دا د خان جانداد زوی دی. هغه څوک چې ستاسو بچو ته به د اختر کالي اخیستل. ټول پولیس ګوته په غاښ شول. یو ویل چې قومندان صاحب، موږ له د بیچاره سره ډېر بد سلوک وکړ. که خان صاحب خبر شي نو له موږ څخه به ډېر خفه شي. قومندان خپلې عینکې په سترګو کړې. ای کاش چې هغه ژوندی وای. عسکر وویل: ولې؟ خان صاحب مړ دی؟ قومندان وویل: هو، هغه له موږ سره اوس نشته. هغه خپلو پولیسو ته وویل: لومړی جانګول ته ښه ډوډۍ ورکړئ، بیا یې زما خونې ته رابلئ. هغوی شپونکي ته ډوډۍ راوړه. په ډېرې مینې ورته وویل: جانګوله وروره، دا ډوډۍ وخوره. هغه حیران شو. ورته وویل: ولې دومره ژر بدل شوی؟ پولیس ورته وویل چې هر څه به درته قومندان ووایي. اوس که تاسې ډوډۍ وخورې نو موږ به ډېر خوشحاله شو. شپونکی پوه شو چې دوی پلار پیژني. ورته وویل چې زه ډوډۍ وخورم او بیا خو مې پرېږدئ که نه؟ هغوی په خندا ورته وویل: هو، پرېږدو دي، خو لومړی به له قومندان صاحب سره ګوري، بیا به خپل کلي ته ځي. هغه خوشحاله شو او په ارامه سره یې ډوډۍ وخوړه. د لا ډوډۍ خوړلې نه وه چې نوې جوړه یې مخې ته کېښودل شوه. شپونکي پوښتنه وکړه: دا په تاسو کې د چا جوړه ده که څنګه؟ هغوی ورته وویل: نه ګرانه، دا ستا لپاره قومندان صاحب ډالۍ کړې ده. شپونکي په خندا سره ځواب ورکړه: عجیبه ده، اول مو راته غل ووایه او اوس راته ډالۍ راکوئ. پولیس وویل: که ته مو مخکې پیژندلی وی نو موږ به ستاسې ډېر قدر کړی وه. موږ خبره نه وو چې تاسې د خان صاحب زوی. شپونکي ورغبرګه کړه: څه، تاسې زما پلار پیژنئ؟ هغوی وویل: هو، ستاسې پلار د دې ښار ماشوم هم پیژني. که تاسې دلته هر چا ته نوم اخیستی وی نو ضرور به ستاسو خدمت کړی وه. شپونکي د ډوډۍ خوړلو وروسته خپل ځان پاک کړ. له ډېرې مودې وروسته یې نوې جوړه ولیده. له سترګو یې وښکې راغلی. هغه وخت ور یاد شو چې کالي به یې نه خوښېدل او نیم ساعت وروسته به یې له مور نه بله جوړه غوښته. هغه چې بهر راووت نو په توره جوړه کې سپین مخ ځلا کوله او شپونکی نه د غل او نه د شپونکي غوندې ښکاره کېده. اوس په رښتیا هم چې د خان زوی غوندې ښکاره کېده. هغه ډېره خوشحاله وه.
او په ژوند کې د پلار د ملګرو له برکت یو څه هیلې را ژوندې شوې. پولیسو هغه د قومندان کوټې ته روان کړ. هغوی چې دروازې ته ورسېدل نو اجازه یې واخیسته. قومندان هم ورته د داخلېدو اجازه ورکړه. قومندان شپونکي ته خپله چوکۍ پرېښوده او هغه یې هلته کېنوه. شپونکی سخت خوشحاله شو ځکه په لومړي ځل هغه ته یو چا دومره مینه او قدر ورکړ. هغه پوښتنه وکړه قومندان صاحب لکه تاسې زما پلار پیژنئ؟ هغه وویل هو، ستا پلار زما ډېر نږدې ملګری و. زه ستاسې کور ته هم راغلی وم خو ته هغه وخت ډېرې کوچنی وې. خو نه پوهېږم چې تاسې څنګه خپل کور او هر څه مو پرېښودل او لاړئ. موږ تاسې پسې ډېر وګرځېدو او ان بسته یو کلی ستا د پلار په لټه کې وه. شپونکي وویل هو، ادا مې راته پلار ویلي و چې هر چا ته زما نوم واخلي نو ستا خدمت به کوي. خو پلار مې په وروستیو کې راته ویلي وه زویه چاته ځان مه ښایه ځکه په دې ښار کې اوس زما دښمنان پیدا شوي دي او کیدای شي چې مړ دې کړي. نو تاسې مجبور کړم ځکه مې درته وویل. قومندان شپونکی له ځان سره کړ او ورته وویل راځه چې تا ته د سیند غاړه کې چکر درکړم او ته به راته نورې کیسې هم وکړې. له لږ ځنډ وروسته یو پولیس غږ کړ صاحب موټر تیار شو. قومندان شپونکی له ځان سره کړ او د سیند غاړې ته روان شول. په لار کې شپونکي هغه ته د خپل ژوند خوږې او ترخې شریکې کړې. خو کله چې قومندان ترې د کورنۍ وژلو پوښتنه وکړه نو د هلک ټوله خوښي په اوښکو بدله شوه. بس یوازې وخت کې تویولې. هغه خبرې بندې کړې. د موټر ښیښه ښکته کړه. له موټر بهره فضا د هغه سلګۍ خپې کړې. قومندان پوه شو او پر اوږه یې ورته لاس کېښود او ورته یې وویل زویه هیڅ خبره نشته، زه در سره یم. دواړه د سیند غاړې ته راورسېدل. د سیند غاړې ته کوچني دوکانونه او په اوبو کې رنګینې کښتۍ چې رنګ رنګ روپونه پکې بل وه. دغې نندارې له شپونکي نه ټول غم هیر کړ او تازه هوا یې زړه آرام کړ. هغه قومندان ته وویل ادا ځای څومره ښایسته شوی دی. کله مې چې زه له خپل پلار سره راغلی وم داسې نه وه. قومندان وویل اوس خو د هغه وخت څخه 18 کاله تیر شوي دي او ته هم اوس دا دی ځوان شوی نو ضرور به بدلون راځي. ځکه د وخت په تېرېدو سره هر څه بدلون کوي. انسان هم بدلون کوي. ګوره ته مونږ په کوم حال کې لیدلی وې چې هیڅ متصوره نه کېده چې ته به د خان صاحب زوی یې. قومندان شپونکي ته وویل چې زه به تاسې یو داسې کس سره مخ کړم چې هغه به ستا په لیدو ډېر زیات خوشحاله شي. شپونکي وویل رښتیا ادا به څوک وي؟ قومندان وویل کله چې د کلي ته بوځم بیا به یې وویني. دوی کلي ته روان شول. هغه په لار کې د شپونکي څخه ښار ته راتګ پوښتنه وکړه. نوموړي غاړه را اوږده کړه او هغه ته یې د خپلې مینې کیسه پیل کړه چې په منځني کلي کې د ملک په لور مین شوی. قومندان شپونکي ته په خندا سره ځواب ورکړ آفرین مینه دې هم کړې. هغه سر ښکته کړ او سپین مخې تک سور واوښت. قومندان وویل ښه نو زه غواړم ستا ټوله کیسه واورم. شپون له سره نه د ګلمینې تر ویشتلو ټوله کیسه وکړه. دواړه غلي شول. له ځنډ چوپتیا وروسته قومندان وویل غم مه کوه زویه، که خدای غوښتې وي نو زه به ستاسو دواړو د زړه ارمانونه پوره کړم. شپونکي په ډېرې مایوسۍ سره وویل ستا نه ډېره مننه، خو ته هغه ملک او نه د ګلمینې کلي خلک پیژنې. هغوی ما ته معلوم دي. هغوی به ګلمینه مړه کړي خو ما ته به یې را نه کړي. هغه شپونکی په غېږ کې ونیو او ورته یې وویل زویه ستا د پلار لپاره دا قرباني کمه ده، بس ته صرف تماشه کوه. کله چې د پولیسو موټر کلي ته راښکته شو نو کلیوالو ماشومانو چغې جوړې کړې هلې پولیسان راغلل. د ماشومانو اوازونو ټول کلی ورخطا کړ. شپونکی هم د خپل کلي په لیدو زیات خوشحاله شو. قومندان ته یې وویل دا خو زمونږ کلی دی، فکر کوم زما د رمو مالک ښایې. قومندان وویل بس اوس به وګورې چې دا کس څوک دی. د رمو مالک چې د پولیسو موټر ولید نو زر یې مخې ته ورغی. کلیوالو ته ورغږ کړ هلې کټونه دیرې ته راوړئ. فکر کوم چې قومندان صاحب ته د خان جانداد معلومات شي او یا به ورسره موټر کې وي. کلیوالې هم خوشحاله شول. په دیره کې کټونه سم کړل. له هرې خوا د چای پخولو غږونه شول. موټر ودرېد. قومندان د رمو مالک سره روغبړي وکړه.
د رمو مالک په منډه د هغه خواته راغی او په ډېر احترام سره ورسره روغبړي وکړه. له روغبړ څخه وروسته قومندان ته وویل: ښه قومندان صاحب، د خان صاحب څه معلومات وشول که نه؟ قومندان وویل: خان صاحب خو درته نشم پیدا کولی، خو د هغه زوی مې درته راوستی دی. شپونکي له لرې د رمو مالک او د قومندان خبرې واورېدې. د رمو مالک وویل: کومه دی؟ هله هغه راوښایې چې د ټول عمر خدمت وکړم. د هغې رمې ډېرې خوښیږي چې له خپل شپونکي سره د غره لمنې ته ولېږم. خو رښتیا زما شپونکی هم ښار ته تللی، که خدای کول هغه به هم راشي. په دې وخت کې قومندان یو پولیس ته وویل: هلکانو، جانګل راکوز کړئ. هغه د تورې شیشو دروازه خلاصه کړه. د رمو مالک د موټر په لور رډ رډ وکتل تر څو د خان زوی وګوري، خو کله چې دروازه خلاصه شوه نو د هغه سترګې پر شپونکي ولګېدې. هغه وویل: دا خو زما شپونکی هم در سره دی، دا مو کومه کړ؟ هغه یې په غېږ کې ونیوه، ابې شپونکی غاړې ته کړ او زیاتې کړه: رښتیا د خان زوی هم راښکته کېږي که څنګه؟ شپونکي په لوړ غږ وویل: زه د خان زوی یم. د رمو مالک په خندا ورته وویل: ګوره زویه، ټوکې مه کوه، پرېږده چې د خان صاحب زوی وګورم. حالا نو ورته غږ کړئ. څه شو؟ قومندان ور غږ کړه: محمد کاکا، همدا ستاسو د خان زوی دی. د رمو مالک په حیرانتیا سره د شپونکي خواته ځي او ورته وایي: شپونکیا، تا ولې ماته ونه ویل چې زه د خان جانداد زوی یم؟ زویه، ستا پلار د دې کلي له خلکو لپاره ډېرې خدمت کړی دی او ما پر تا شپونتوب وکړه، پر تا مې رمې وسرولې. اوف خدایا، اما ته بخښنه وکړه. ټول کلیوال د شپونکي څخه راټول شول، هر یو ورته غاړې ورکولې. دوی په روغبړ کې وه چې د شپونکي سپي په غورا سره د هغه خواته رامنډې کړې. قومندان په ویرېدلي انداز شپونکي ته وویل: دا سپی مونږ ونه خوري. هغه وخندل: نه، هغه زما له اشارې پرته هېڅ نه کوي. شپونکی خپل سپي ته غږ کړ: هله خړو، راشه. نو سپي له لارې د ده غېږ ته ورټوپ کړ. سپي له هغه څخه شاوخوا دورې وکړې. د شپونکي په سر یې ژبه ووهله، بیا ترې پرې منډه شو، یو څو ګامونه واخلي او بیا د ده خواته رامنډې کړي. قومندان او عسکر د شپونکي او سپي مینې ته ډېر حیران شي او یو بل سره یې پسپسک وکړ. رمو مالک شپونکي ته غږ کړ: راځه زویه، چای وڅښو، میلمانه تا ته په تمه دي او هوا هم سړه ده. بس دی نو. هغه د رمو مالک ته وویل: سمه ده، تاسې دیرې ته ولاړ شئ، زه هم درځم. محمد کاکا میلمانه دیرې ته بوتلل. محمد کاکا او میلمانه په کټونو کې کېناستل. له ناستې سره سم د چای پیالې ډکې شوې. شپونکی هم دیرې ته راغی. هغه د قومندان تر څنګ کېناست. له چای سره یې پلي او ګوړه ایښې وه. میلمنو او کلیوالو پر چای څښلو شروع وکړه. په همدې جریان کې محمد کاکا یعنې د رمو مالک له شپونکي نه پوښتنه وکړه: زویه، خان صاحب چېرته دی او ولې په دومره وخت کې ستا پوښتنې ته کلي ته رانغی؟ شپونکي له خپلو ګوتو ټکونه وویستل او بیا یې خپل څادر له ځان راتاو وکړ. هغه وویل: اما نه غوښتل چې زما کیسه تاسې غمګین کړي، نو ځکه مې تر ننه تاسې ته ونه ویل. خو اوس یې وخت دی چې ټول درته ووایم. زه یو شوخ ماشوم وم، ډېر وخت به مې له کوره بهر تېروه. یو ورځ څو کسان راته راغلل، یو کاغذ یې راکړه، اما ته یې وویل دا دې پلار ته ورکړه. زه هم په منډه کور ته لاړم. پلار ته مې هغه خط ورکړ. پلار چې مې ولوست نو سترګې له اوښکو ډنډ شوې. ابې زما پر لور راوکتل، خپلو بریتو کې مسک شو. ابې خپلې شونډې په غاښ کړې، دیوال دې تکیه وکړه. امور مې ورغږ کړ: څه خبره ده د ښاپېرۍ پلاره؟ پلار مې وویل: هغه کلیوال سړي لانجه مې چې حل کړې وه، هغه زورور سړي راته ګواښ کړی، راته یې لیکلي که مو کور او ځمکه مونږ ته پرې نه خوده نو مونږ به مو زوی وتښتوو. لکه څنګه چې مو خط ورکړی نو بل ځل یې درنه تښتولی هم شو. په دې وخت کې مې مور ورغږ کړه: خدای دې خیر کړي، دا ظالمان له مونږه څه غواړي؟ څه بد مور سره کړي دي. سهار وختي مې پلار گاډی راوست او د ښار یو بلې خواته لاړو. څو ورځې مو هلته تېرې کړې. پلار مې هم ډاډه شو چې نور مو نشي پیدا کولی. هغه مجبور شو چې خپله ټوله ځمکه خرڅه کړي
له مور سره مې مشوره وکړه او ښار ته لاړ. هغه ورځ مې پلار باندې هېڅ زړه نه کېده چې له کوره وتی وی. ټوله ورځ مو په انتظار تېره کړه. امور به مې بیرون هېڅ نه پرېښودم نو زړه مې ډېر تنګ وه. پس له ماښامه مې پلار راغی، تور بیک یې له ځان سره راوړ. کله چې بیک خلاص کړ نو ډېرې پیسې ترې راویستې. پلار مې وویل چې ډېرې پیسې هم د سړي ژوند له ستونزو سره مخ کوي. ما هم یو څه خلکو ته پیسې وویشلې او دا مې د کور خرڅ لپاره راوړې دي. امور مې وویل سم کار دې وکړ، خو هغه خلک به څنګه شي؟ پلار مې ورغبرګه کړه. څه چې د خدای خوښه وي هغه کیږي او څه چې د هغه خوښه نه وي هغه نه کیږي. په خپل تقدیر شکر وکړه. پلار مې له ښاره ډېره میوه راوړې وه. هر کله به مې چې پلار میوه راوړه نو بیا به مو پر ګاونډیانو هم ویشله. په دې ورځ مو هم دا کار وکړ. امور مې ماته په یو لګن کې میوه راکړه تر څو په ټولو ګاونډیو وویشم. زه له کوره ووتم، هر کور ته مې میوه یوړه. ډېر راته خوشحاله وه. حتی هغه ماشومان چې ما سره جنګونه کړي وه هغوی نه را پرېښودم چې کور ته راشم. خو کله چې کور ته راغلم نو هر څه ګډ وډ وه. شپونکۍ ژړا پسې واخیست. ټول کلیوال غلي ناست وو. د هغه د اوښکو ننداره یې کوله او د دې په ذهنونو کې بلا پوښتنې راولاړې شوې. د محمد کاکا غږ ټوله خاموشي ماته کړه. هغه وویل ښه زویه بیا څه وشول چې کور ته لاړې؟ هغه څو وړسویلی وکړ. بیا وویل کله چې کور ته ننوتم نه مور او پلار مې په وینو رنګ ولیدل. کوچنۍ ښاپېرې خور مې هم وړې وړې سلګۍ وهلې. اما هغه په غېږ کې راواخیسته. چغې مې وکړې تر څو مې مرستې ته څوک راشي. زما کریکو ګاونډیان خبر کړل خو هېڅ څوک مرستې ته را نه غلل. بیا مې پلار ته ورمنډه کړه. د هغه سر مې په خپل زنګون کې ایښود. ظالمانو راته په چړو وهلې وه او وروسته یې سلګۍ وې. اما ورته په چیغو نارې وهلې. سترګې مې له اوښکو ډکې وې. ان چې د خپل پلار څېره مې هم سمه نه لیدله. هغه راته اشاره وکړه. زه پوه شوم چې څه راته وایي. زر مې د هغه خولې ته غوږ ورنږدې کړ. خوله یې له سرو وینو ډکه وه. ډېرې خبرې راته وکړې خو زه یې پرې یوې خبرې پوه شوم چې کلي ته لاړ شه. په هغه کلي کې به یو سړی د محمد په نوم پیدا کړي چې هغه ډېرې رمیل لري. له هغه سره به پاتې شي. اما ورته یاد کړه خدمت به دې وکړي. اما مې پلار ته د نه تللو وویل خو هغه بیا راته وویل ځه زویه لاړ شه. هغوی تا لټوي او تا به هم په چړو ووهي. خو کله چې له کوره ووتم نو 6 کسان مې مخې ته ودرېدل. هغوی سره په لاس کې په وینو سرې چړې وې. مخونه په تور څادر پټ کړي وه. یوازې غټې سترګې ښکارېدې. هغوی زما په لور را روان شول چې په دې وخت کې د پولیسو ګزمه راغله. هغوی ژر په کوڅه کې پټ شول. زه هم د کور بام ته په منډه وختم. څنګه چې ګزمه تېره شوه نو هغوی بیا کور ته را دننه شول. پلار راته بیا په چړو ووهه او په کور کې زما لټول پیل کړ. کوټه په کوټه راپسې وګرځېدل. د دوی خلکو مشر وویل چې ماشوم پیدا کړئ. که مو پیدا نه کړ نو رئیس به مو مردار کړي. دوی په همدې خبرو کې وه چې یو ته زنګ راغی. هغه له جیبه موبایل راوویست او مقابل لور ته د پیښې ټول جزئیات وویل او بیا پر نورو ملګرو غږ وکړ هلکانو راځئ رئیس صاحب وویل چې ماشوم به بل وخت ووژنو. اوس لپاره همدا پیسې راوړې دا مو ډېر کار کوي. یوې غږ وکړ مونږ خو بام ونه لید. یو وار خو دا بام وګورو که نه؟ مشر یې وویل آفرین دلته د مازغه کار کوي. هلئ ژر دا ځای هم وګورئ. هغوی چې کله د دوی بام ته راوختل نو خپو مې کار پرېښود. په ډېرې سختۍ مې د بام څخه ځان خطا کړ او په تور تم کې مې ځان د دیوال شاته پټ کړ. هغوی چې بام ته راوختل 4 خواوې د بجلۍ رڼاوې واچولې. توره شپه وه. په پښو مې چپړې هم نه وې. باور وکړئ سخت ویرېدم. پښې او زړه مې د زلزلې په څېر رپېدلې. د باغ په لور روان شوم. شیبه وروسته مې شاته کتل خو کله چې څوک راپسې نه وه نو زړه به مې آرام شو. ډېره سخته وه. هغه شپه هم خدای تېره کړه او دې کلي ته راورسېدم. قومندان او ټول کلیوالو نمجنې سترګې د شپونکي په لور کتل. قومندان د خپل کټ نه پاڅېده
او هغه په غېږ کې ونیوه او هغه ته ډاډ ورکړل هماغه کسان به زه نیسم او ستا د خپو لاندې به حلالوم. امامت کاکا یعنې د رمو مالک له درده خبرې نشوې کولی خو کور ته لاړ او له نورو کلیوالو سره یې د ماسخوتن ډوډۍ لپاره تیاری ونیوه. له 1 ساعت وروسته د ماسخوتن ډوډۍ تیاره شوه. په حجره کې له یو ځوان سره لوټکا او چلمچي وه او له ښي اړخ څخه یې نیولې تر اخره کسه پورې ټولو ته یې د لاس په مینځلو لپاره اوبه واچولې او وروسته یې ګلدار سپین دسترخوان کې د تنور ګرمه ډوډۍ راوړه چې خوشبو د ناستو خلکو ته اشتیا راتازه کړه. بیا ورپسې نرۍ وریجې او د کورنۍ چرګانو ښوروا راوړه. مستې او سلاد د دسترخوان بېله ښکلا جوړوله. ټول په ډوډۍ پیل وکړ خو قومندان محمد کاکا ته وویل کاکا خبر شوی یم چې زما وراره په منځني کلي کې مین شوی هم دی. له دې خبرې سره د هغه شین ټوخی واخیست. بیا جام څخه یو غرب یخې اوبه وڅښلې. قومندان ته وویل هو همداسې ده خو څنګه دې اوس یاد وکړه محمد کاکا یاد مې د دې لپاره وکړه چې سبا به د خیر حال ته په جرګه ورځو. ما ویل چې خبره دې کړم. په حجره کې ناستو ځوانانو په ډکه خوله خندا وکړه. محمد کاکا وویل بالکل تک خو ضروري دی هسې د دواړو کلو ټول کلیوال خلک پرې خبر شوي دي. اوس هسې هم هغه پیغله به زموږ د کور انګوره جوړیږي. د ډوډۍ نه وروسته شین چای راوړل شو. محمد کاکا د خپلې ځوانۍ او د خان صاحب کیسې کولې. بس د کیسو بنډار د شپې تر ناوخته تود وه. د حجرې خندا به په کلي کې انګازې جوړولې. اخر د خوب وخت راغی او ټول بیده شول خو یوازې شپونکی و چې خوب یې نه وه. له لږ ځنډ وروسته په کوټه کې خلک په خواږه خوب بیده شول او ټول له یوې مخې خرېدل شروع کړل. د شپونکي هم زړه تنګ شو. پاڅېده او په ډېر احتیاط سره د حجرې دروازه خلاص کړه. بهر چې راووت نو اسمان له ستورو ډک و او سپوږمۍ هم مکمله وه. داسې ښکارېده لکه سهار چې وي. هغه خپلې جونګړې ته لاړ. په جونګړه کې هر څه ګډ وډ و. شپونکي د خپلې جونګړې په سنبالولو شروع وکړه تر څو له دې سره مصروف اوسي او د هغې یادې په ارامه پرېږدي. خو د ده په زړه کې همدا یوه پوښتنه ګرځېده چې ګلمینه به څنګه وي. آیا ګلمینه به ما یادوي او که نه؟ د هغه پر خپله شپېلۍ سترګې ولګېدې. دا چې د هغه زړه ډک وه نو غوښتله چې د خپل زړه درد ګلمینې ته ورسوي. هغه شپېلۍ راواخیسته او په نیمه شپه د غره لمنې ته روان شو. په لار کې ورسره دا ویره وه چې د منځني کلي خلک یې ونه وژني. خو کله به چې قومندان او عسکر سترګو ته کېدله نو زړه به یې لا ډاډه کېده. له شپون سره د ده وفادار سپی یعنې خړو هم وه. دا سپی دومره پیاوړی وه چې لیوانو سره به هم جګړه کوله او شپونکي د خپل رمو د حفاظت لپاره ساتلی وه. کله چې هغه راورسېد نو خپله شپېلۍ راواخیسته او د نغمې په غږولو پیل وکړ. د شپېلۍ خوږې نغمې وزرونه وکړ او د هوا په څپو تر ګلمینې ورسېده. ګلمینې په خپل ځای کې نیغه کېنوله او د شپونکي د شپېلۍ غږ یې واورېد. هغې هڅه کوله چې شپونکي ته ځان ورسوي. هغې هڅه کوله چې له کټ راکوزه شي نو خپې ورسره ملتیا ونه کړه او غوښتل چې په دې ځان پوه کړي چې شپونکي ولې ورسره داسې وکړ. خو تازه زخمونه او درد ورته اجازه ورنه کړه. هغه بیرته په خپل بستر کې پرېوته. هغې د شپونکي شپېلۍ ته غوږ کېښود. شپونکي د ښار ټوله کیسه په خپله نغمه کې غږوله او ګلمینې ته به د پلار خبرې وریادې شوې. نو بیا به یې غوږونه بند کړل. خو بیا به یې زړه ورته وویل شاید چې پلار یې ورته دروغ ویلي وي. په خوله یې د شپونکي نوم واخیست. له ځان سره وویل زه پوهېږم چې ته ما نشې پرېښودی ځکه په دې توره شپه د غره لمن ته څوک نه راځي او د لیوانو ویره څوک نشي برداشت کولی. زما ګرانه شپونکیه را باندې ګرانې. دغه خبرې د شپونکي غوږ ته راورسېدلې. هغه شپېلۍ خاموشه کړه. شاوخوا یې وکتل. څوک ورته په نظر را نغلل. غږ یې وکړل ګلمینې چېرته یې؟ خو چا ورته غږ ونه کړ. بیا یې په زوره غږ وکړ ګلمینې زه هم تا سره مینه کوم. زما غږ اورې؟ دغه غږ په غره کې انګازې جوړې کړې. یو څو پیریانو ورته پام شو. یو پیري ور غږ کړ هغه در سره مینه نه کوي. شپونکي چې دا دروند غږ واورېد
نو زړی له ویرې ډک شو. خپل سپي ته یې ورغږ کړ، خړو ادې خوا راشه. سپی دې خوا راغی. کله چې سپی خواته راغی نو سپي پیریان ولیدل چې د شپونکي خواته را روان دي. سپی ډېر نارامه شو. له پیریانو سره یې تبرونه ولیدل چې د دوی په لور را منډې وهي. پیریانو غوښتل چې شپونکی وډار کړي. سپي د پیریانو په وړاندې ورمنډه کړه. شپونکي چې سپی ولید نه پوه شو چې څه خبره ده. هغه ته خو څه نه ښکارېدل، خو له ځان سره یې ویل کېدی شي لیوانې لیدلي وي. ځکه کله به چې سپي دا ډول حرکت کوه نو بیا به شپونکی پوهېده چې لیوان را روان دي. هغه زر خپل څادر را واخیست او خړو یعنې سپي ته یې غږ کړ، خړو راځه چې تښتو. سپی هم د شپونکي په غږ سره بیرته را وګرځېد. د دوی له منډې سره سم سپی په ډبره وویشتل شو. سپي کړنګ وکړه. شپون په بیړه شاته را وکتل، ګوري چې سپی ګوټ ګوټ روان دی. هغه خپل سپي ته ودرېد. د هغه په خړ ډېره ژوره لګېدلې وه چې بیا په پیریانو غږ وکړ، تښتئ. هغه پوه شو دلته ضروري پیریان دي. نو په لوړ اواز یې آیت کرسي شروع کړه. بیا پرې غږ وشو، موږ ځو، نور د سره کار نه لرو، د خدای په امان. له دې غږ سره هغه یو څه د آرام ساه واخیسته. په څادر کې خړو یعنې سپی وتړه او پر شا یې کړ. شپونکی چې خپلې جونګړې ته راورسېد نو ډېر وېرېدلی و. هغه لومړی غوړي سره کړل او بیا د سپي د پښې تر ټپ ورتاو وکړ. له ډېرې ویرې بیرته حجرې ته لاړ. د قومندان او د عسکرو په لیدو سره ډاډه او بیرته قرار ویده شو. هغه چې له خوبه را پاڅېده نو په حجره کې هېڅ څوک نه و. هغه ژر بهر ووت. په کلي کې یوازې زلمیان پاتې وه او مشران هېڅ نه ښکارېدل. شپونکی ورخطا شو. د کلي میدان ته منډه کړه. هلته یې له یو څو کلیوالو نه پوښتنه وکړه چې قومندان او د رمو مالک چیرته دي. هلکانو په خندا ځواب ورکړه او ورته یې وویل ولې ته نه خبر؟ هغه ورزیاته کړه څه خبره ده، ولې څه شوي؟ هلکانو ورته وویل شپونکي او وروره ستا د دسمال لپاره ټول د کلي سپین ږیري تللي، له دوی سره قومندان او عسکر هم تللي. هغه له ډېرې خوښۍ نورو خبرو ته غوږ کېنښود او د خپلې جونګړې په لورې ګامونه پورته کړل. هغه په دې سوچ کې شو چې څه به کېږي. آیا ماته به ملک ګل مینه راکړي و که نه؟ د ګلمینې کلی داسې نه وه. د ناول شپږمه برخه په همدې ځای پای ته رسېږي. ادا چې په راتلونکي برخه کې څه کېږي؟ آیا ګلمینه به د شپونکي له رښتې خبره شي او ګلمینه به د خپل پلار له دروغو خبره شي او که نه؟ نو دا هر څه به په اوومه برخه کې واورو. تر اوومې برخې چې ستاسو درنه چوپړ ته راځم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هره چیرې چې یاست ښه د باد د مینې ډک ژوند ولرئ. بې مینې بې جانانه مه شئ. ښه وختونه.